پرون لناز یې په ګوته ورزورل غاښونه، بیا مې په خوب کې بیګا ټوله شپه چیچل غاښونه. هغه خونخوار چې به یې تل د غریب وینې څکلې، د وخت څپېړو ترېنه څنګه وویستل غاښونه. په دغه تمه چې به کله دا یتیم زلمی شي، مور به مې خوله کې راله هر وخت شمارل غاښونه. په دغه تمه چې به کله دا یتیم زلمی شي، مور به مې خوله کې راله هر وخت شمارل غاښونه. مونږه سړه ډوډۍ و سپوره به خوړلې مدام، نن په توده ډوډۍ مې ځکه پرېښېدل غاښونه. مونږه سړه ډوډۍ و سپوره به خوړلې مدام، نن په توده ډوډۍ مو ځکه پرېښېدل غاښونه. د جیداد مینې او لالچ څه انتخاب وکړله، رونو د یو بل په مرۍ نن خښول غاښونه. او د قام په غوښو باندې ځان یو قسم مور کړی، ملک صاحب ناست و په ډکو یې پاکول غاښونه. خوږجان دوکۍ د پستې خولې په خبرو کړلو، لکه د مارې ورته بیا راوښودل غاښونه. دې کس ته ووایې په ګس طرف دې نه سملي، څومره ناپوهه دی د خوږ زړه په پرخر سملي. خوږجان د خپل عدته نه وړي، عدت داسې دی چې د جانان د کوسي اوخې چکر سملي. جرم مې وکړلو، سزا مې مقدمه کړله، غیرت مې وګټو، حیا مې مقدمه کړله. یو لا وارث لاش د سیند په غاړه خښ مې کړلو، موز مې قضا کو، ستا رضا مې مقدمه کړله. مخامخ مرګو خو پیغور د ملالۍ مې یادو، مخامخ مرګو خو پیغور د ملالۍ مې یادو. غیرت مې وګټو، انا مې مقدمه کړله. زه پښتنم د سپینګیري پلار رضا مې کړله، هغه مې خوښه وه، خدا مې مقدمه کړله. او ما د پښتو د روایاتو بغاوت نه کوو، ما د پښتو د روایاتو بغاوت نه کوو. مینه مې پاکه کړه او بیا مې مقدمه کړله.